أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لیکچر نمبر 32 کی خوش آمدید. نن ټاپک ته زموږ سره ډیویژن اف فریکشن. موږ به یو فریکشن څنګه ډیوایډ کوو. سمپلی که یو زموږ سره فریکشن لکه 1/3 ډیوایډ بای 2 یو هول نمبر نو دا به موږ څنګه سالو کوو. نو دا به موږ سالو کوو به لیکو 1/3 ډیوایډ بای 2. اورنۍ سټپ په تاسو دا کوئ چې کوم زموږ سره هول نمبر دی د دې د لاندې به تاسو 1 ولیکئ د فریکشن په فارم کې داسې 1/3 ډیوایډ بای 2/1 د 2 د لاندې به 1 ولیکئ. چې کله تاسو دا سټپ وکړو د دې نه پس په تاسو وکئ چې کوم زموږ سره رائټ سایډ فریکشن دی دا به تاسو انورټ کئ. انورټ معنی الټه به کئ داسې به ولیکئ 1/3 د ډیویژن په ځای باندې به څه ولیکئ ملټیپلیکیشن. ځکه چې دا فریکشن موږ الټه کوو نو چې دا موږ الټه کوو نو دا به څه شي ډیویژن به واوړي ملټیپلیکیشن ته او 1 به راوخیږي نو 1 ورو او 2 به لاندې راشي. داسې به الټه کوي. چې کله تاسو دا الټه کوو نو اوس به څه وکئ بهرني چې کوم نومینیټرز دي دا به د نومینیټر سره ملټیپلای شي نو 1 ملټیپلای بای 1 او لاندې به 3 ملټیپلای بای 2 نو د دې نه به انسر راشي. एक लपे के ज़र बोर की 1 1 0 1 3 2 0 6. देखिए एग्जांपल नंबर 2 मंगा हम लिखो बल एग्जांपल दे जमु सारा और एग्जांपल मंग लिखो 5/3 डिवाइड बाय 4. एग्जांपल दे तब मंगा संग सॉल्व को सॉल्यूशन तो हुआ 5/3 डिवाइड बाय 4. अवलने स्टेप हो تاسو بیا یاد ساتئ د 4 د لاندې به 1 ولیکئ دا به فریکشن ته واړوئ نو موږ باندې څه وکړو 5/3 ډیوایډ بای 4/1 1 مې ته ولیکو لاندې. اوس به دا انورټ کړئ. ټیک شو چې انورټ یې کوو موږ نو 5/3 په خپل ځای موږ به رایټ فریکشن انورټ کوو نو د ډیویژن په ځای باندې به ملټیپلیکیشن او د 4/1 په ځای به 1/4 چې دا الټه شي. اوس په تاسو بهرني سره ملټیپلای کړئ لاندې به د لاندې سره 5/1 5 multiply by 1 or 3 multiply by 4. 5 1s are 5, 3 4s are 12. Answer. And next topic there is divide a fraction by a fraction. यो fraction به منګه په بل fraction باندې څنګه divide کو. example موږ را کړی دی سالو 2 صحیح 3/8 تقسیم 1 صحیح 3/4 نو وبلیکو 2 صحیح 3/8 تقسیمی 1 صحیح 3/4 कंपाउंड फ्रैक्शन दे اول बदा improper फ्रैक्शन ته واړوي نو 2 او 8 ملټیپلای بشي 2 8s are 16 د 16 سره به 3 8 کوي 19 براشي. دا एग्जांपल د بوک एग्जांपल نمبر 12 دی هلته بیا تاسو کته شي 2 8s are 16 3 به سره جمع کوي 19 over 8 divide 4 1s are 4 3 به سره جمع کوي 7 over 4 improper fraction ته منګه واړول. نیکسٹ سټپ پتا څه کوي دا به تاسو انورټ کوي چې دا ز انورټ کما نو 19 over 8 په خپل ځای د ډیویژن په ځای به ملټیپلیکیشن 7 over 4 په ځای باندې 4 over 7. نیکسٹ به تاسو دا ان سره دې سره ملټیپلای شي دا بر دې سره خو کراس ملټیپلیکیشن پکې کیږي 4 1s are 4 4 2s are 8 نو 19 به د 1 سره ملټیپلای شي د دې نه به 19 راشي او 2 به د 7 سره ملټیپلای شي د دې نه به سره شي 14 به راشي. زموږ سره کوېسچن کې ویني په کمپاوند فریکشن کې موږ به دا سو کو دا به هم کمپاوند فریکشن ته واړو دا به ډیوایډ کو 14 ډیوایډ بای 19 14 له 1 کې ملټیپلای ورکړي دینه به 14 راشي او د 9 نه 4 لري کړي دینه به 5 پاتې شي. نو اوس په دا ری ارینج کړئ 5 په لاړ شي د 1 په ځای به پلیس شي 1 به د 14 په ځای پلیس شي او 14 به د 5 په ځای باندې پلیس شي نو چې 1 د 14 په ځای راشي نو 1 به ولیکو 14 به یو به داسې فریکشن جوړ کړو نو 14 به لاندې راشي او 5 به براوخیږي اندازه موږ سره ریکوایرډ انسر شو. یو एग्जांपल موږ بل کو په دې باندې एग्जांपल با زول کما
4 सही 2/3 तकसीमी 8 सही 1/2। यदि सॉल्यूशन देता सो गई 4 सही 2/3 तकसीमी 8 सही 1/2। अव्वल बतासो दा कंपाउंड फ्रैक्शन दे दा बहम प्रॉपर तवाड़ा हुई چې improper دی اړه وي نو دا هول نمبر او ډینامینیټر به ملټیپلای شي 4 3 are 12 د 12 سره چې 2 8 کوي دا به راشي 14 او د دې چې کوم ډینامینیټر دی 3 دا به ولګي به ډیویژن اپریټر دی ډیویژن به ولګي 8 2 are 16 او 1 وسه جمع کوي 17 over 2 نو موږ improper ته کنورټ کړل اوس پتا سو کوي چې کوم رائټ ساید فرکشن دا به انورټ کوي سره دا اپریټر نو دا به انورټ کو نو 14 over 3 د ډیویژن په ځبانه با ملټیپلیکیشن دا به تاسو انورټ کوي نو 2 over 17 براشي 2 بر لاندې دا بر به وخی 17 بر لاندې براشي تاسو به الټا کوي اوس پتا سو کوي دا به د دې سره ملټیپلای کوي ډینامینیټر د نامینیټر سره او ډینامینیټر د ډینامینیټر سره نو 14 multiply by 3 divide 3 multiply by 17 او link पे 14 for 3 body divisible दे 3 4s are 12 1 carry show 3 1s are 3 or 1 4 no the bar multiplication ना 42 राले او 3 multiply by 17 17 multiply by 3 3 7s are 21 1 carry show 3 1s are 3 over 2 5 51 تراله وګورئ تاسو دا زموږ سره کمپاوند فرکشن دی دا باسه ته واړو امپراپر ته به واړو خدا چې تاسو امپراپر ته اړوي نو 42 او 51 42 زموږ سره لیس دی د 51 نه ډیر فور دا به ریکوایرډ انسر یې چرته دا ډینامینیټر د نومینیټر د ډینامینیټر نه سیوا شو بیا به تاسو ډیوایډ کوئ لکه په دې کې زموږ سره 19 سیوا دی د ډینامینیټر نه دلته زموږ سره 42 کم دی د 51 نو دا به نه ډیویژبل دا بیا ډیسیمل ته وړي نو دا به په دې ځای باندې تاسو سمپلی پرېږدوئ نیکسٹ ټاپک دی زموږ سره یوز اف بودماس رولز ان فرکشنز په فرکشنز کې به بودماس رول منګه څنګه اپلای کوو نو د ایگزامپل موږ ته ډیره ښه پته به لګي چې موږ یو ایگزامپل په دې باندې سالو کو ایگزامپل موږ لګي وندې 3 صحیح 1/2 جمع 5 صحیح 5/6 ضرب 5 صحیح 3/5 په دې کې به موږ اپریټرز د ګورو یو زموږ سره پلس دی یو زموږ سره ملټیپلیکیشن دی نو په بودماس رول کې به موږ اول ملټیپلیکیشن پرفارم کوو نو موږ به ملټیپلیکیشن پرفارم کوو خو د اپریشن نه مخکې به اول دا زموږ سره درې وړه کمپاوند فرکشن دي دا به امپراپر ته واړو نو امپراپر ته به واړو 3 2s are 6 او 1 سره جمع کوي 7 over 2 plus 5 6 are 30 30 سره 5 جمع کوي 35 لاندې ډینامینیټر 6 دی ملټیپلای بای 5 5 are 25 او 3 ور سره جمع کوي 28 over 5 امپراپر فرکشن ته درې وړه واوختل اوس په څه وکړئ اوس په تاسو په دې د دې دوه فرکشنز په منځ کې پلس دی او د دې فرکشن او د دې فرکشن په منځ کې ملټیپلیکیشن دی نو بودماس رول کې موږ وینو چې اول موږ ملټیپلیکیشن اول پرفارم کوو نو چې ملټیپلیکیشن پرفارم کوو نو دا فرکشن دا 7 over 2 په خپل ځای راکوز کوو پلس په خپل ځای راکوز کوو او کراس کټینګ به وګورو چې په دې کې زموږ سره کراس کټینګ پرفارم کیږي که نه نو دم ایون نمبر دی دم ایون نمبر دی نو دا 6 په 2 باندې ډیویژبل دی 2 3s are په 3 باندې ډیویژبل دی نو 3 2s are 6 او دا نو په 2 باندې نو 2 1s are 2 2 4s are 8 په 2 باندې دام ډیویژبل دی او دام په ډیویژبل دی نو 2 3s are 6 رالی او 2 14 2s are 28 رالی او دا شان دی په لاست کې 5 دی او دام 5 دی نو دا په 5 باندې ډیویژبل دی 5 1s are 5 5 7s are 35 نیکسٹ نو په دې کې وځه موږ سره نور کراس نه کیږي نو بس دا به تاسو سمپلی ملټیپلای کوئ چې دا موږ ملټیپلای کوو نو زه به ولیکم 7 ملټیپلای بای 14 او دې نه به راشي 3 ملټیپلای بای 1 نو چې دا زه کله ملټیپلای کوم نو دې نه به راشي 7 over 2 پلس 14 له په 7 کې ضرب ورکوي 7 4s are 28 2 7 1s are 7 or 2 98 او
3 ضرب 1 3 1 0 3. اوس تاسو ته که یاد وي موږ به چې کله د فریکشن او ایډیشن کولو نو موږ به څه وکړل، موږ به دا یا ایکویولنټ فریکشن ته واړول او یا به موږ د دې ایل سی ایم معلوم کو په ډیویژن میتھډ باندې. نو د ایل سی ایم چې په ډیویژن میتھډ معلوموي د 2 3 0 د دې به ایل سی ایم را 6 راشي. ټیکینګ او بلیکو ټیکینګ ایل سی ایم چې موږ واغېستو نو دا 6 راغلی. نو اوس په ولیکو 7 over 2 plus 98 over 3 او د ایل سی ایم موږ څه واغېستو 6 مو واغېستو. نو اوس به 2 له چې موږ په 3 کې ضرب ورکو نو دې نه به 6 راځي. 2 3 6 او د نومینیټر چې کوم 7 دی د هغه سره به ملټیپلای کو په منځ کې اپریټر پلس دی. 3 له چې په 2 کې ضرب ورکم 3 2 6 او د 2 سره به 98 هم ملټیپلای شي. نیکسټ اوس په دا ملټیپلای کو 3 7 21 پلس 98 له چې په 2 کې ضرب ورکوي 2 9 18 1 کېری شو 2 8 16 1 کېری شو 2 9 18 over 1 19 او ډیوایډ بای. نو اوس په څه وکړئ دا به تاسو خپل منځ کې 8 کوي 196 او 21 په منځ کې 8 کوي ولیکئ 196 او 21 دینه به راشي 7 د دینه به راشي 11 1 کېری شو 217 ډیوایډ بای 6. چې دا تاسو ډیوایډ کوئ زموږ سره کوېسچن ګیون دی په کمپاوند فارم کې نو تاسو به ولیکئ 217 ډیوایډ بای 6 6 3 18 نه د دې نه به زموږ سره 3 راشي 7 به راکوز شي 6 6 0 36 د دې نه به ریمایندر 1 راشي. نو په هغه فارم کې به تاسو دا ولیکئ نو زموږ سره به راشي 36 1 over 6 دا به ریکوایرډ آنسر شي. یو اگزامپل به بل سالف کو چې تاسو ښه پوه شئ. آسان اگزامپل زه لیکم 2 صحیح 2/3 منفی 1/2 جمع 2 صحیح 1/2. دا یو کوېسچن دی. نو ګورو چې دې کې زموږ سره څه راځي. نو په دې کې زموږ سره 2 اپریشن دی خو د هغې نه مخکې کمپاوند فریکشن دی نو دا به موږ امپراپر ته واړو. نو چې امپراپر ته اړو نو 2 او 3 ملټیپلای به شي 2 3 6 2 سره جمع کوي 8 over 3 به راشي ماینس 1 over 2 سمپلی زموږ سره فریکشن دی پلس دا به امپراپر ته واړو 2 2 4 over 1 نو 5 over 2 به راشي 2 2 4 او د 4 سره جمع کوي نو 5 نو 5 بټه او لاندې ډینامینیټر 2 دی 2 به ولیکئ. اوس دې ته وګورئ دیس کې اوس یو مسله ده دا ده چې تاسو خو دا 1 over 2 او 5 over 2 نشئ جمع کولی ځکه چې د 1 over 2 مخې ته ماینس دی. تاسو یاد ساتئ دا ماینس دا د دې شاتنی کوم 1 over 2 فریکشن د دې لپاره دی نه د 8/3 لپاره. نو دا خو 1 over 2 او 5 over 21 دا خو تاسو خپل منځ کې نشئ اډ کولی. تاسو به دې چل کوئ چې کوم فرست فریکشن دی او د کوم مخې ته چې پلس دی دا به تاسو یو بل سره راوړئ. نو دا به موږ چینج کو 8 over 3 به ولیکو او دا پلس به راوړو او ورسره دغه فریکشن به راوړو کوم چې 5/2 دی او دا منفي 1/2 به شاته لاړ شي چې دا سټیپ هم وکړو. اوس په تاسو وکئ د دوه فریکشن د اډ کولو لپاره به تاسو ایل سی ایم معلوموئ. نو ایل سی ایم به زه ولیکم ټیکینګ ایل سی ایم چې معلوموئ نو په دې میتھډ به تاسو باندې معلوم کړئ 2 1 2 3 نه کېږي 1 او 1 نو 3 2 6 دا دواړه به ملټیپلای شي 2 3 6 به راشي. ایل سی ایم زموږ سره څه راغلی چې راغلی. نو اوس په څه وکئ دلته دا ولیکم چې تاسو ته اسان ښکاري 8 over 3 plus 5 over 2 minus 1 over 2. نو 3 له چې زه په 2 کې ضرب ورکړم د دې نه به ما سره 6 راځي 3 2 6 او دې 2 له به په 8 کې ضرب ورکو پلس اپریټر د پلس ته ولیکم 2 له چې زه په 3 کې ضرب ورکړم د دې نه به ما سره 6 راځي 2 3 6 او د 5 سره هم څه کوم ملټیپلای کوم او ماینس 1 over 2 دا به په ځای باندې راکوز شي. اوس په تاسو وکئ سمپلی دا ملټیپلای کوي نو 2 8 16 plus 3 5 15
over denominator 6 دی minus 1 over 2 نو بل simply اوس دا 8 کوي د دې به راشي 31 over 6 minus 1 over 2 16 او 15 8 کوي چې تاسو ته یاد وي 5 اور شي 11 1 سر شو 1 1 1 3 په دې میتھډ باندې رااله اوس په بیا تاسو کوو LCM اخلي ځکه چې بیا د فرکشن دی او ماینس اپریشن دی نو ټیکینګ LCM چې موږ ولې وکړو نو زموږ سره 6 LCM راځي څنګه راغلی 6 او 2 2 3s are 6 2 1s are 2 او بیا 3 1s are 3 او 1 نو 2 3s are 6 راځي نو چې 6 LCM راغلی نو وبلی کو 31 over 6 minus 1 over 2 LCM به ولیکو 6 6 راځي په 1 کې ضرب ورکوم راځه ما سره به 6 راځي 6 1s are 6 او دا 31 به سره ملټیپلای کوو ماینس اپریشن دی وبلی کو 2 لږه په 3 کې ضرب ورکوم 2 3s are 6 او 1 به سره ملټیپلای کوو 31 چې په 1 کې ضرب ورکړي نه به 31 راشي ماینس او 3 1s are 3 او ډینامینیټر 6 دی 31 نه چې 3 ماینس کې 28 به راشي او 6 ډینامینیټر دی تاسو کوېشن ته وګورئ کوېشن زموږ سره په کمپاوند فارم کې دی نو تاسو به دا ډیوایډ کړئ 28 divided by 6 6 4 0 24 د دې نه به ریمایندر 4 راشي نو څه به وکړئ انټرچینج به کوئ چې دا چینج شي نو دې نه به راشي 4 صحیح 4 بټه دا هم کټ کېږي خو د ضرورت نشته دی Thank you so much for watching our videos. Please like and subscribe our channel and videos.